اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دے کر غیرتمند ہٹکو مشرون و زونون و خیان دمیان و السلام علیکم ورحمۃ اللہ امید لرم ټول گو ٹک ٹاک ہوئے او اللہ پاک نہ مدد دعا دو چی چرتا ہا وے خدا پاک نہ خوشحال او آباد لرا زو فرمان ہٹک دے کرک دے غریب و عوام دے پرا دسو خبر کول غونو دا خبر دے غریب و خلق دے پرا دی دی امیرون دے پرا ندی چا کوم خلق دے مینے شہید ایک سے مینے یا ایمیان سار یا دی زفر ازم ورست ورست روون وی اغو پرسنل چکمی چاری وی اغا کیجی خو غریب تبا دا سرنگی توست پا دا دو چی پوزیلا کرک کی پودی ٹایم منده کینسر دی زڑان او دی غیرز بیمورای چی دا انتہائی زیوتی دی دی اغی واجه دا دو چی دی موش پوزیلا کرک کی یورینیم گیس پیٹراوال پودی سرک توس اکسای نننا 10-15 سال تو سه ورست رو شای نو دیمو یا دی زیلا کرک موسم بو خدیر مزی دونو پا دا گرمه که اوز گرمی خشوی دو پا که زکا چی گیس دی وجه نا پیتراول دو وجه نا گرمی پای دو کیشی نو دغ بیموره خموش تا دغ مدینیات رو لده موش خوشحال او چی موش پا کرک که دیر زیوت مدینیات تی مو یا کرک دو ترکی و کی خو بد قسمته سرا دیمو یا زیلی تا ریالتی فند اردرومی خود اغی اس پاتا نلگی چه سشوا او سنشولا پیلا میانی سار دو پو پریشار پمپو منی والا گوالا او سی شاید پو ترکالو منی لگی خوزا دی زیلا کرک غیور امامو تا دا میسیجر کول غونو چه خدای او رسول دی پرا مخی بیا الیکشن راون دا دیوی میاشتی ای گاڑی دی پرا یا دیوی میاشتی ایزت دی پرا دی خپل دی بچیو دی خپل دی ایزیلی مستقبل ما تبه کوي چې تاسو ته وی میاشتې پر سو ګاډه در کی یا وی میاشتې ته تاسو ته یو سړی چګی سلام پنجاب سره چي د تاسو په هغه باندې خاطر شي دا یو خبر از نو د کرک امام ته ډیر کلیر کوم چې ګورا دا ایم پی ایمنی چې دی دادی ایموج او دی تاسو نه دی د خپل من هیڅ شای نه دی چې زت تو وټ ایر کو نو دونه سړی جوړ شي چې زت تو وټ نه ایر کو نو دا زیرو دی نو دی وجه نه د خپلې ازلې د پره وټه چوی ما د عمران خان د پره وټه چوی ما د زرداری د پره وټه چوی ما د نواز شریف د پره او ما د مولانا د پره ځکه که تاسې د دی د پره وټه چوی نو د یموش ضلع اوس د تاسې په مخ کې دو چې هغه په کوم پوزیشن کې دو اربونو روپۍ ریالټي فنډ د باوجوده خو د یموش ضلع په کوم حالات کې دو زه دی پی کی 25 عوامو تا سپیشلی مخاطبیو چه ای پی کی 25 عوام دی میانی سارگول کا خیل ندا پشتنو کی چه 4 سال کی ایتو سکر کردگی دو او پی کی 26 خلق خان دی زفر ازم نا پشتنو کی چه ایتو سکر کردگی دو او شاید را دی یعنی 34 برا دی زیلے کرک عوام دا پشتنو کی چه تو دی موج دی زیلے دی پرا سکڑی دی میان سار گل که که خیل او زفر ازم سیب نا خوزه دومرا زیوت گیلا نکان زکا چی دیتا زه شروع نایا چی دا دواره خوبه ولی دا دواره پی سیملای که خوبو نکی چی خوب نرچک شی بی اخپلا که سرهی چی دانگ رو که او دانگ اخلا بس دیتا ایوا چار دو خو خبره مو پشاید منی که او زکا چی آغا دا تایم مندی یه چی میم زرما اطول زما پیلا په مرکز کې حکومت و په صوبې کې حکومت و خوشقسمتي وه موږ وی چې د موږ ضلع به انشاءالله تعالی ترقي وکړي ځکه چې ایمېنې د موږ د پاکستان تحریک انصاف نه ده وزیر اعظم د پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب ده او خان صاحب کرک تر غولوم کرک کې دا اعلان کړو چې زه به د کرک نه ماډرن ضلع جوړم او په صوبې کې خالي پاکستان تحریک انصاف حکومت روغلال بدقسمتۍ سره د ایمیا ضلع دریز علی ویزیت وزیر اعلی وکړل خو یو میگا پراجیکټ اعلان یې ونه کړل او نه یې پکې کرک سه میگا پراجیکټ جوړ کړه اروشی دیو 200-300 فوټ روډ افتتاح وکړي یا سبل داسې وکړي مو ته خو تشای لیدنه شي چې دی وسره سې کړه وي خو د کرک عوام په یوې خبرې کې دته یا پاتې نشته دا یا زنونه نه خبرې یې چې ایمنه شاید چارې وکړلې مخکې ایمنه ګون چې کوم او سره سره چارې نه دی کړی نو ملګریو زه تاسو سره دا یو خبره تاسو په نالج کې روانم
چې مخکې مې نګون چې حکومت تیر شوی دی، نمبر ایک هغه په حکومت کې نه و، نه یې په صوبه کې حکومت و او نه یې په مرکز کې و. د ده په مرکز کې ښه حکومت و او په صوبه کې ښه حکومت و، او خوشقسمتي دې دا وه چې ده سره صوبه یو کنډیډیټ ښه د پاکستان طریق انصاف پاس نه شوه. که چیرې د پاکستان طریق انصاف ایم پی ای یو ښه پس شوه یا د پی کی 85 یا د پی کی 86 نه، نو ده شاید به بیا یوه روپۍ ریالټي نه ته میلودله، بیا به هغه فنډ هغې ته میلوېدله. خو چونکې امیر دوه خو به ولي خان مجاهد پس کړي دي، او پاکستان طریق انصاف حکومت په صوبې کې ده، هغه دا نه غواړي چې یاره ظفر اعظم یا میانصار ته فنډ میلاو شي، هغه ایمینې تیر کوي هغه، ځکه چې پیسې خو یې مې خپلې دي، پیسې خو دا د کرک خپلې دي. دا خو صوبه یا مرکز چې دا موږ منسا احسان نه کوي، دا خو د موږ خپلې پیسې دي. خو دوه وروڼه وي په کور کې، یا سړی کسې چې حکومي ورسره موډر شو انډرسټینډینګ رسي، نو هغه سره هغه تعلق سوتي. نو ایم این ای چې د هغه د پاکستان طریق انصاف ته، نو خیبر پختونخوا حکومت والا چې دي هغه ټولې پیسې ایم این ای تیر کوي. زه دا پوښتنه کوم ایم این ای نه چې که ته دومره تکړه سړی وي یا دومره پیاوړی وي ته چې ته د ریالټي پیسو باندې تیزونه جایې، ته موږ ته وښیه چې مرکز نه تو 100 روپۍ وړي دي، بیا به موږ ومنو. مرکز نه چې کله حکومت کې ایم این ای وي یا منسټر وي، هغه اربونو روپۍ رسي. ګوره د کرک خلکو چې کله په مرکز کې د توی مینې وي او هغې حکومت ښه وي، نو د صوبې فنډ د هغې په مخ کې هېڅ شای ښه نه ده، هغه په اربونو روپۍ باندې بیا هغه خپلې ضلع ته خپلې حلقې ته سامان اړي. ده اوس رسې مو خیال کې 44 کروڑ دي که 100 روپۍ چې دي هغه اروړي دي، پته نشته چېرته یې لګولي. د دې نه علاوه د یوه روپۍ ښه نه دروړې، دا ټولې د توسې د ریالټي پیسې دي. د ویډیو نه سری چې خو، نو مقصد مې دا ده چې دا ډېر ظلم انسان ده. شاید هم د دې مو یادی پی کی 85 حکومت فرولا چې وا هغه ختم کړله، چې په 100 کې به 75 روپۍ دی بانډه د اوچا او تحصیل کرک ته میلوېدلې، 25% به چې وا هغه به تحصیل تختی نصرت ته میلوېدل. او د ظالم د موږ حق چې د پاغې باندې ډکا اوچوله او یوی وړله هلته کې لګی. او الله پاک نه مداد اودو چې الله ته لیدونه کتونه یې ته ادی ظالم نه پښتنه وکړي. او زه د کرک خلکو ته دایم د تحصیل کرک او د تحصیل بانډه د اوچا، چې زنده باد مرده باد نورې وایه خان صاحب، سپورټ کوئ چې څه کوئ کوئ، خو د خپلو حقوقو باندې چا سره کمپرومایز مه کوئ. زه دا خبره اخیر کې کوم، او خبرې ډېرې دي د ویډیو نستری جي، دا خبره په اخیر کې کوم چې موږ د چا امریکای غلامون یو او کنه یو، خو موږ د یدو سیاسي خلکو غلام ضرور یو، او د دوی سیاسي خلکو یو غلامۍ نه مو زنونه خلاصونی دي چې خپله ضلع خپله صوبه خپل ملک مترقي وکړي. چې څوپرې دغو جاګیردارو نه موږ خلص شوي نو، موږ به د هغه مرده باد او زنده باد لورې وي انشاءالله تعالی، چې موږ به د دوی ظالمانو خلاف آخري حد رسې جګړه کړو، چې د کرک عوام دپاره د موږ د ایثار قرباني ښه وي انشاءالله تعالی، هغه به ښه پیش کړو. نور خو بودی ټیم باندې پاکستان طریق انصاف او ایم این ای شاید ته تقریر رسینا، بس دغه سنوری دی امریکا کا غلامی نه منظور، امپارټیډ حکومت نه منظور، مریم بنوگی، نواز بنوگی. نور خو تقریر تو څوک سیدی غریب ته تقریر نه رسی. نو دینه پښتنه وکړي د تحصیل کرک او د تحصیل بانډه د اوچا خلکو، چې تو دی موږ دی زلې دی مویا دی پی کی 85 حقوقو منه ډکا ویلې اچولې دو. ګورا یو ځلی بیا دیتے آئیں چې اربونو روپے کې تاسو ته کروڑونو روپے خانه لاګي، په 100 کې یعنی په 1 ارب کې 75 کروڑ دی، تو په حلقے کې لاګي 25 کروڑ بورې لاګي، اوس 75 کروڑ بورې لاګي او 25 کروڑ بورې زده ته سب خبرې نه کوم. خدا دې مو یو حق ته پی کې چې سی خلکو ته چې تاسو خپکه جاي ما تاسو مو یو ورونه ہے، خو تاسو مو مشتاق خپل حق روکای. نو دا دې مو یو حق ته مو د خپل حق غوښتنه کوو. بقیا کدا سے سخا برر نشی وی چھ پاغی من اسو خپ شوی نو غی من معذرت کوں، دیر نہ اجازت غوڑی فرمان اللہ خٹک کرک جماعت اسلامی دی علاقہ امان.